ولي خوري ثم ماما يخارطة ثم خارطة كما الارتة جدا خريطة وزي اه واو نأخذ دي تخي ورزي فسرون كا نتخذ واپس را رواني خدا سيسي دا سكنا دا نارد او ماما دا سيدي او غلطة غلطة كم زيني زد تو سپين دا نو تا خدای په خیر دې پسې ورون کنه تا غړې هم نه پیژنې دې تا غړې وای غړې غړې هاو د څه شي دې په دې باندې خلک ټیم ګوري دې هغه ټیم باندې بیا خلک ګرځي را ګرځي خلک دا ټو خلک په ټیم ګرځي او کنه نو زه خو په کې بیٹه مېما ته خو بیٹه مې نه کنه شاهزاده خو تا سره غړې نشته ها نو خر ته په کوم طرف ځما خر ته به څه کار وکې کنه چې په دې طرف باندې به داسې سیده لاړ شي او سیده به ته ښار ته وځې د خیره ښه داسې سیده لاړ شه ښه پیسې پې لګوه چې اتاونه شي زما خدایه پاکه دا مې په کې لا بله نمونه ولیدو یې چې ګړۍ هم نه پېژنې زما خدایه زما دې توبه الو دا ولا خو ما سري باغ مل كده دلو او دا يا حبيبي دا خلنا ندير تك جاره ولا بيت يا صوت ما ترى هنا كار شي فكي دي الو لك زمون فدل لك دا دينا هو بوت هنا ما قالت لك فال بور كده نقم في بانتا دو خد بيت ماشي لا زي دي مشي ودير لك ايه دا سي شي دي دور بات جاي تو دي دا ورا دي مشي دي الو لك دوز دي لك دي تم عمرك بوتي تو كور افر شيء ني ولا دي الو كنت لي يا مامي يلا دلك لك شكر دي تي ده شي برنو كدرا بدر اغلي هو چلے Thank you.